الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د مشاعرې باقاعده آغاز کو سب یو څو شعرونه دي چې د خپل قد او خپل قوت نه می سیوا وکړه چې د خپل قد او خپل قوت نه می سیوا وکړه عاشقی دغه عمر ډیره و چې ما وکړه زمکې امپریخه او اسمان ته میلاس نه رسیږي زمکې امپریخه او اسمان ته میلاس نه رسیږي په کوم موسم کې د زما د سر سودا وکړه او د قاب د غره ننداره زی په زی نیمګړی پاتې د قاب د غره ننداره زی په زی نیمګړی پاتې زه به راځم دوباره یا دې په نظر کې ومه یا دې په زړه کې ومه یا دې په نظر کې ومه دومره مې یاد شي چې زه هم په یوه سر کې ومه او عجبه دا نه ده چې تا ته در ونه رسېدم عجبه دا نه ده چې تا ته در ونه رسېدم عجبه دا ده چې ټول عمر په چکر کې ومه او عجبه دا نه ده چې تا ته در ونه رسېدم عجبه دا ده چې ټول عمر په چکر کې ومه او دار دی ګواه د کوپی لارې او کوسي دی ګواه دار دی ګواه د کوپی لارې او کوسي دی ګواه په کوم منظر کې نه وم زه په کوم منظر کې ومه او کومه لمحه وه چې وستا د تصور نه خالي کومه لمحه وه چې وستا د تصور نه خالي په زی ولاړم خو تمام عمر سفر کې ومه او سزده چې ستا له انتها به بهر څنګه شومه سزده چې ستا له انتها به بهر څنګه شومه زه خو ولاړ د دې قطار په اول سر کې ومه مننه سزده چې ستا له انتها به بهر څنګه شومه زه خو ولاړ د دې قطار په اول سر کې ومه او د وصل خوبو او خوشبو ستا د بدن خوره وه د وصل خوبو دا شعر شازل ته ډالۍ دی شي د وصل خوبو او خوشبو ستا د بدن خوره وه زه لا خوشوې د رنګونو سمندر کې ومه او اخیري مقطع ده چې په ما بلها پیغلو منلې شکرانې د وصال په ما بلها پیغلو منلې شکرانې د وصال د شهید قبر مزه جوړ په ګودر کې ومه مننه او په ما بلها پیغلو منلې شکرانې د وصال د شهید قبر ما زه جوړ په ګودر کې ومه یا دې په زړه کې ومه یا دې په نظر کې ومه ډیرو سختو سره مخ د ژوندانه یم ډیرو سختو سره مخ د ژوندانه یم د بادام په شان سوریه سوریه په زړه یم د یارانو د ټولګي تصویر مې ګوره د یارانو د ټولګي تصویر مې ګوره ببر سر سیرې ګریوان به پکې زه یم او ښکلیه یاره په ما بد ګمان ونه کړي ښکلیه یاره په ما بد ګمان ونه کړه چې دا څنګه درته ښکارم داسې نه یم د یو چا په انتظار یم د مودو نه د یو چا په انتظار یم د مودو نه د یو چا په انتظار لیمه لیمه یم او ستا د بدو په حساب باندې تیروزم ستا د بدو په حساب باندې تیروزم زه چې کله هم تیروتې په مانځه یم او خوږې مورې ستا به کم یو شفقت هیر کړم خوږې مورې ستا به کوم یو شفقت هیر کړم ستا د هجر په اور سوی یم سکاره یم او ما تنها لره دا یو اعزاز هم بس دی ما تنها لره دا یو اعزاز هم بس دی چې پښتون یم پیدا د پښتانه یم مننه او هره یوه ساه کې ټپه راوړه او وخره له د ژوند ښکلې نقشه راوړه هر یو سا کې ټپه راوړه وخره له د ژوند ښکلې نقشه راوړه ما هر یو اقرار له افسانه راوړه او تا هر یو انکار له فلسفه راوړه او بیا به ټوله شپه مو سره جنګ وینن بیا به ټوله شپه مو سره جنګ وینن بیا مې د لیمو سنګر ته شپه راوړه او ټوله دهشت کرخې کرخې کړې ده ټوله دهشت کرخې کرخې کړې ده وخته دا د کومه هنداره راوړه او ما درنه قصه د غلام غوښتې وه تا راله د کوم بادار قصه راوړه او د اخیری یو غزل دی چې یار هغه نه دی چې مازغه ونه خوري یار هغه نه دی چې مازغه ونه خوري غم هغه غم نه دی چې زړه ونه خوري او داسې یوه بلا مې ونه لیده داسې یوه بلا مې ونه لیده چې وي ژوندی او پښتانه ونه خوري مننه داسې یوه بلا مې ونه لیده چې وي ژوندی او پښتانه ونه خوري او چرته پنکار زمزمه ورکه نه کي چرته پنکار زمزمه ورکه نه کړي او چرته پنکار دلته رانجه ونه خوري او نور دې مرمۍ په مکتب نه ورېږي نور دې مرمۍ په مکتب نه ورېږي نور دې مرمۍ رانه واړه ونه خوري او د چا نظر در باندې ونه لګي
شازله د چا نظر در باندې ونه لګي د چا نظر در نه باڼه ونه خوري او مزرانه غم د نازولی جانان مزرانه غم د نازولی جانان رانه تڼۍ د ګریوانه ونه خوري. ډېره مننه. وای کلام مطلب وی ویر کوم خزان کې د بهار سره ټپې کوم ویر کوم خزان کې د بهار سره ټپې کوم غان د ملوګری د مالیار سره ټپې کوم او کله چې فارغ شمه جمعات نه د کلتور پنیت کله چې فارغ شمه جمعات نه د کلتور پنیت لاړ شمه اجرې ته د سیتار سره ټپې کوم. مننه. وای ته چې په ګودر کې په منګیلو پټه وتاړي ته چې په ګودر کې په منګیلو پټه وتاړي زه د غره لمن کې دنګ چینار سره ټپې کوم. او غزل مومن صاحب شعر دی چې سر د کلارباب مطرب مست سازونه وچېړه سر د کلارباب مطرب مست سازونه وچېړه نن به په محفل کې د خپل یار سره ټپې کوم. مننه. وای شته څوک چې زما د حوصلو ته ماتې ور بکړي شته څوک چې زما د حوصلو ته ماتې ور بکړي یم د ملالۍ زوی د تلوار سره ټپې کوم. او زه ناصحه زه د خپل کارونو سره کار لره مبارز صاحب زه ناصحه زه د خپل کارونو سره کار لره زه ورځم کینم د یوزګار سره ټپې کوم. او خلک دعاګانې کړي خو ستا د زړه ارمانو ده خلک دعاګانې کړي خو ستا د زړه ارمانو ده اوس فخر افغان ستا مزار سره ټپې کوم. ډېره مننه. زی هغه خیر ساحل ته ورسی زی هغه خیر ساحل ته ورسی څوک چې د سیند شور ته وارخطا نشي او یا اسمانه موږ سپوږمۍ ته مه پرېږده یا اسمانه موږ سپوږمۍ ته مه پرېږده او جوړه دې په غېږ کې کربلا نشي او یا اسمانه موږ سپوږمۍ ته مه پرېږده او جوړه دې په غېږ کې کربلا نشي. او دا شعر شازل مومن ته ډالۍ دی چې ژوند خو تاترې دي ګړنګونه دي ژوند خو تاترې دي ګړنګونه دي او واګې چې د زړه درنه خطا نشي ژوند خو تاترې دي ګړنګونه دي او واګې چې د زړه درنه خطا نشي. او غزل مطلب ده چې زری زریو ستړی ستړی موږې پاتې دي وحشته وایه نورې څومره جنازې پاتې دي زری زریو ستړی ستړی موږې پاتې دي او وحشته وایه نورې څومره جنازې پاتې دي. او د میخانې د بېارزۍ به درته څه وایمه د میخانې د بېارزۍ به درته څه وایمه خوند په ساقي کې نه جامونو کې مزې پاتې دي. او وخته بې وخته د الهام دروازې بندې نه کړي وخته بې وخته د الهام دروازې بندې نه کړي د زړه کتاب کې مې بلها بلها قصې پاتې دي. او د سترو سترو لیډرانو سترې سترې وعدې د سترو سترو لیډرانو سترې سترې وعدې د تمې غاړه کې امیل د زمانې پاتې دي. او زما په قبر د یادونو شمې مه بلوئ زما په قبر د یادونو شمې مه بلوئ د ښار د خلکو د فکرونو ډیوې مړې پاتې دي. او مقطع ده چې شپه په سلګو شوه د سبا دروازه وټکېده شپه په سلګو شوه د سبا دروازه وټکېده علي نیمګړی لا د عمر افسانې پاتې. مننه. سکوت د مات شي ګونګ احساس دی په خبرو راشي سکوت د مات شي ګونګ احساس دی په خبرو راشي دا ژړېدلی ولس ټول دی په سندرو راشي. مننه مننه. سکوت د مات شي ګونګ احساس دی په خبرو راشي دا ژړېدلی ولس ټول دی په سندرو راشي. او عمرونه وشو مرسیو مو سماعت شنډ کړی عمرونه وشو مرسیو مو سماعت شنډ کړی مودي به غواړي چې غنا له نغمګرو راشي. او که په ژوندۍ بڼه د کلي مینه غواړي رښتیا که په ژوندۍ بڼه د کلي مینه غواړي رښتیا هغې ته وایه چې موسم کې د ګورګرو راشي که په ژوندۍ بڼه د کلي مینه غواړي رښتیا هغې ته وایه چې موسم کې د ګورګرو راشي. او زمونږ هره یوه دعا شي په خیرا بدله زمونږ هره یوه دعا شي په خیرا بدله او مونږ چې قات د زهرو غواړو د شکرو راشي زمونږ هره یوه دعا شي په خیرا بدله مونږ چې قات د زهرو غواړو د شکرو راشي. او
د خپل غزل و نیمګړتیاو ته چې ګورم وایم د خپل غزل و نیمګړتیاو ته چې ګورم وایم د تخیل مارغه مې راشي بې وزرو راشي او مقته ده چې د مبارز نسبت د خپلو همسفرو سره د مبارز نسبت د خپلو همسفرو سره تر کوره راشي خو په لوړو په جوارو راشي